بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم درویش ملنګ تاسو سره مخاطب دی د سعودي عرب خار ریاض نه امید کوم چې ټول کلیواله ملګری انډیوالون چې کوم په وطن کې دی یا وطن نه باري روغ جوړ او خوشحال بوي ولا چې د اوس شبیر موتا یو ویډیو انباکس کړل نو مو چې وکړل ډیر سخت خفه شولو مو هوې چې نیره موږ دا ریکوست په مخ کې چې کوم کړ او ټول ملګرو ته مخالفینو ته نو هغه باندې به ساسار کړی وي خو ما اوس یو بل میسج سره راغلم ما یره کیدای شي دا یو منی یره یا هغې په یوټیوب چینل باندې رپورټ کونې یا د هغې آیډی ختمونې په وجه به تاسو ته څه میلو شي که نه لکه مطلب یو قسم د جلسي ده نو د هغې آسانه طریقه ده که چېرې شبیر سره مطلب زما کلی کوټلی کالا یوټیوب چینل یا د فیسبوک آیډی نه څوک مخکې کیدل غواړي یا جلس کیږي څه قسم د ازادي مسلې هغه زون ته خبره ده هغې زه یم چې کنې زه حل نه شم ریاستای باقی که پیج نه یا چینل نه یا آیډی نه سکم څه قسم ته لکه شبیر سره مقابله کول غواړي نو مو پټ پوی کوئ خیر دی فیک آیډی نه خپل پہچان هم ماره کوئ پیج مو پکور وي هغه سره 25,000 والی دی زه به تاسو ته 50,000 والی دیر کم که چېرته آیډی مو پکور وي زړه نو هغه سره مو خیل دی یا اوو اتو کالو والی دی موږ به تاسو ته 10 کالو والی زړه آیډی را پیدا کړو که د فالوورز خبره ده یا هغې بندوبست هم درته موږ وکړو او که د یوټیوب چینل ده نو هغې به هم درته بندوباست وکړو مطلب که څه قسم ته تاسو د شبیر نه مخکې کیدل غواړئ بالکل درویش ملنګ تاسو سره په دغې کې پوره پوره تعاون کوي پوه شوې خو برای مهرباني ما خو تاسو ته مخکې یو ځل یېری وو چې یاره دا کور ښه نه دی نو زه یمه چې کنې تاسو به دغه یو مقصد وي چې کنې یاره دا پیج ویلې خلک دومره زیات ویزیټ کوي یا ویلې خوښوي یا ویلې ګوري که نه نو زه یم چې کنې د هغې نه علاوه بله څه خبره به ځکه نه وي چېرې که بره څه خبره وی نو فیس ټو فیس خو تاسو د هغه سره خبره حل کړې وه خو زما څومره خیال دی دغه یو جلسي ده او دا ښه کار نه دی ما ته پټې وي فیک آیډی نه چې دی نو ریکویسټ وکړئ میسیج وکړئ یاره پیج مو د شبیر د پیج نه مو ښه پیج پکور دی د هغه آیډی نه مو ښه آیډی پکور ده یوټیوب چینل نه نو انشاءالله درویش ملنګ به تاسو ته انشاءالله د هغې په بدل کې د هغې نه بلکې اډوانس تاسو ته چې دی نو یو ښه پیج به هم درته پیدا کړي آیډی به هم درته پیدا کړي یوټیوب چینل به هم درته پیدا کړي خو برای مهرباني چې کوم دغه خلک دغه کوم کار دغه کوي نو دا ښه نه کوي اوس ما ته دا ویډیو را واستوه نو ډېر زیات یې خفه کړلو ما هسې تاسو خپله دا چې کوم دغه خلک دغه کار کوي که نه هسې تاسو خپله لږ ګریوان کې سوچ وکړئ چې که چېرې موږ دغه شانتې خپلوان وي په دغې پیج کې دغې پیج ویزیټر وي نو هغې به لکه د کلي مالت نه څوک خبروي او بیا که تاسو کې څوک دومره نر وي نو رو را پیج د تدر کوم او هر قسم ته انټرنیټ مو هولا چې شکوټ کې ډیرو خلکو ته ایلیم وو مې د انټرنیټ پیکیج پیسې هم د مونه واخلی پوه شو چې دا کوم خلک یې کنه چې کنه دا یو وزګار دی یا هغه یا دو دی دا ویډیو هغه اجازت نه بغیر کوم امید دی چې خفه کیږي بونه شبیر بای خو برل چې څوک هم په خټکنامې کې دغه مره خدمت کول شي نو درویش ملنګ حاضر دی انټرنیټ پیکیج د تازه کومه دې ځای نه به تازه بیلنس استومه او تاسو په دغه مره خدمت کوئ بیا به زه تاسو ومنم چې یاره واقعي حقیقت کې او بله خبره دغه نشته چې بس ټول ما څومره خیال دی جلس دی نو برای مهرباني چې ما ګوره چې نه سوځي دومره به ورته ووایم او جلنې والی که موږ کاله په اردو کې به ورته ووایم او عربی کې به تاسو پوه نه شئ چې هغې کې درته وایم برای مهرباني دغه یو وړوکی غوندې کې ریکویسټ مو دی تاسو بالکل په یو بغیر پہچان نه تاسو د آیډی کې مو ته میسج کوای شئ چې یاره د زما کلی کوټلی کاله پیج نه مو جلسي ده او موږ ته چې دی نو پیج پکور دی چې درته 50,000 والا پیج مې دیر نه کړو بیا راته ونه یې چې درویش ملنګ نه یې ټیک شو که نه امید کوم چې ما په دې خبره باندې به پوه شوي هم وی او خفه شوي به هم نه وی دا بل کار و دا میرې پښتنو لکه یو زه یم چې کنې فطري عادت دی چې یو کس په ترکۍ روان وي یا یو کس ته الله عزت ورکړی وي نو هغې ته نه جلس کیږي خپل ټیلنټ باندې ودرئ په خپل توقات باندې په خپل تاسو کې چې څه دي په هغې ودرئ او دنیا په خپله چې دی نو الکه محمد آصف وروره تاسو ته دا موږ کلی پیج دی خفه کیږم په خپل ټیلنټ باندې ودرئ چې د شبیر نه غټ مقام وګټئ پوه شئ چې بیا نور خلک د تاسو نه جلس کیږي هغو ته هم دغه میسج کوم چې هر ځای کې خوشحاله اوسئ او باد اوسئ د لویه الله په امان ډېره مننه